په افغانستان کې د اسلامي امارت په واکمنېدو سره د مشرتابه له لورې د کوکنارو او نورو نشه یي توکو پر کښت بندیز ولګېد. له دې سره سم دولت د مرستندویه موسسو په همکارۍ د بدیل کښت په لټه کې سول. یو له دغه موسسو څخه د افغانستان دپاره د هالند کمیټه ده چې د کندهار په بېلابېلو ولسوالیو کې 230 تنو کروندګرو ته د زعفرانو په اړه پوهاوی او عملي زده کړې ورکړي. په لومړی قدم کې دغه 230 کسانو ته زموږ د تخنیکي او مسلکي کسانو لخوا څخه دوی ته عملي او نظري ټریننګونه ورکول شوي دي، او دغه ترڅنګ مو دوی تقریبا 9 کسان تیر کال او 9 کسان مو 6 کال هرات ولایت ته هلته د زعفرانو د اتم ملي جشن وریته بیولې و. د هالند کمیټې مسؤلین زیاتوي دوی نوموړو بزګرانو ته د زعفرانو د کښت شې روزنې په موخه نور امکانات هم په واک کې ورکوي. د 2022 کال په جریان کې د افغانستان لپاره د هالند کمیټې دفتر یو سل کسانو یعنی سل مستفیدینو ته د زعفرانو نیم جیب پیاز تبدیل کړي دي، او په 2023 کال چې اوس جریان لري تقریبا 230 کسانو ته یعنی د 2022 او 2023 کال په جریان کې موږ 230 کسانو ته د زعفرانو پیاز د نیم جیب لپاره تبدیل کړي. په عملي زده کړو کې ګډونوال کروندګر لالی وایي د زعفرانو کښت په کندهار کې نوی د پراخېدو په حال کې دی چې اوس په یو شمېر ولسوالیو کې کم شمېر کروندګرو ته د هغې د ښې روزنې زده کړې ورکول کېږي. په کندهار کې دا کښت نوی کښت دی، خو بیا هم اوس الحمدلله ښه ډېر دی. تقریبا 1500 بزګر اوس په کندهار کې موږ لرو، کندهار ولایت کې. نو د هغه جملې څخه چې دی ژړۍ ده، دامان دی، میوند دی، ډنډ دی. یادونه ور ده چې کندهار د هېواد په کچه د کوکنارو یو له لویو تولیدونکو ولایتونو څخه شمېرل کېده چې کابو ټولو زراعتي ځمکو باندې کوکنار کرل کېدل چې د کښت په بندېدو سره یې کروندګر له ډېرو اقتصادي ستونزو سره مخ شول، او د بدیلو کښتونو ترویجول به د دوی سره د اقتصاد په پیاوړتیا کې مرسته وکړي.